غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچی څه چلو شو غږ مې تر غوږ شو د ګولو بچی څه چلو شو چینار کې شور دی د مرغو بچی څه چلو شو د دې بې وسې د سیالو بچی څه چلو شو د مشر خور دی د والو بچی څه چلو شو پرېږده د حج او د عمرې او د دارو خبرې خو د خانانو د پیسو بچی څه چلو شو بیل بیل نغري کې به پاور خپه کېده په بیل بیل نغري کې به پاور خپه کېده ضرور په بیلېدو ورانه خور خپه کېده په بیل بیل نغري کې به پاور خپه کېده ضرور په بیلېدو ورانه خور خپه کېده او چې چرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو چې چرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو د ما نه به په دې خبره مور خپه کېده ډېر ښه یار چې چرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو زمانه به په دې خبره مور خپه کېده او د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله د خواښې نه به خامخا اینګور خپه کېده د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله د خواښې نه به خامخا اینګور خپه کېده زما شان د شین بوټي لازاره یریده زما شان د شین بوټي لازاره یریده هغه زما په لاسو کې په لور خپه کېده زما شان د شین بوټي لازاره یریده هغه زما په لاسو کې په لور خپه کېده خوشاله د هاون سره هغه نه و منم خو خوشاله د هاون سره هغه نه و منم خو مجبوره و د مور او پلار په کور خپه کېده خوشاله د هاون سره هغه نه و منم خو مجبوره و د مور او پلار په کور خپه کېده پیون پیون جامې پردې پیزار په کور دړه شوه بخر وتلې نه شوه په پیغور خپه کېده سبل شان زمانه و په ټوپکو یې څه نه وې خو صرف د حجرې په ټنګ ټکور خپه کېده سبل شان زمانه و په ټوپکو یې څه نه وې خو صرف د حجرې په ټنګ ټکور خپه کېده سورې ته یې د شوق غاړه نه وه کېښودلې عاجزه پښتنه به په خپل ورور خفه کېده ډېر ښه تاسو چې چېرته زمرود یخې دي هلته مونږ غوښې د وجود یخې دي تاسو چې چېرته زمرود یخې دي هلته مونږ غوښې د وجود یخې دي جومات ته نه راځي د یارې نه څوک په مسلو کې چا بارود یخې دي تاسو چې چېرته زمرود یخې دي هلته مونږ غوښې د وجود یخې دي جومات ته نه راځي لو یارې نه څوک په مسلو کې چا بارود یخې دي او د یار همار سترګې او سره ننګي د تماکو لاندې چاودې هېدي بیا ووایه د یار همار سترګې او سره ننګي د تماکو لاندې چاودې هېدي او د ستمونو شمار یې نه دی معلوم خو کرمونه یې محدودې هېدي چې پښتانه څوک قتلوي اجده موږ پې نومونه د نمرودې هېدي ډېر ښه دی یاره ډېر زبردست شریک پشکور سړی دی ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی وا یار بیا وای دا ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی او ترنه جوړ کړی بیا وای دا شعر بیا وای ما سره ناست شریک پشکور سړی دی زما قاتل زما د کور سړی دی او ترنه جوړ کړی مونږ په زور سړی دی او په خوې خصلت خزه نور سړی دی وا بیا وای جوړ کړی مونږ په زور سړی دی په خوې خصلت خزه نور سړی دی او بخر پردو اجرو کې لنګې راخي کور کې غوسې کوي په خور سړی دی ډېر ښه دی بخر خوشیر دی دا بیا بخر پردو کوزو کې بخر پردو اجرو کې لنګې راخي کور کې غوسې کوي په خور سړی دی او دوانه د قام په سرمایه کې راځي کدا قلم دی او کدا لور سړی دی ډېر ښه دی بالکل یار اجي د امن لکه سپینه هورا جنگ دی ورک شي جنگ خو تور سره تور سره دی ډیر خاطی او یار چې وخم په زوره زوره ته به کله راځي وا چې وخم په زوره زوره په زوره زوره ته به کله راځي زما د دوانو سترګو تورا ته به کله راځي او ستا لیونی ستا انتظار کې لا تر اوسه آشنا په بام ولاړ سر توره ته به کله راځي او د ګڼو پیغلو آواز راغی په ژړا یې ویل زموږ د شپږو خویندو وروره ته به کله راځي بغیر له تا نه مې ګذران داسې دې خوږه یاره لکه ماشوم چې وي بې موره ته به کله راځي او زما مولا زما طبیب زما ساقي جانانه
کیږي مینه گزارا نورا تبا کل راز او کچکول پلاس تر پس گردی پس الگوستړی شو اجس شتا پس به کورا تبا کل راز سکی د اوربل چې د تندی غاړي لبوزي سکی د اوربل چې د تندی غاړي لبوزي سکی د اوربل چې د تندی غاړي لبوزي هغه مې هر ارمان د سویلی غاړي لبوزي سندونه چینارونو ګودر ورته حیران شي هغه چې سپینې لیچې د منګي غاړې د بوزي واه ډیر خیر سندونه چینارونو ګودر ورته حیران شي هغه چې سپینې لیچې د منګي غاړې د بوزي لمن رانهونی سی او چغه وخی جاړي ماشوب بچې مې ماده نغری غاړې د بوزي واه لمن رانهونی سی او چغه وخی جاړي ماشوم بچې مې ما د نغری غاړې د بوزي واجدا سودا سي پس پرلو باندې ماین به پیدا نشي څوک داسې په سپرلو باندې مین به پیدا نشي عجیبه چې دا سیمه د سپرلي غاړې له بوزي ډېر ښه دی یار زما ژړا ته ګوري خپلې خندا ته ګوري چې ستا دیدن له درشم ټول خلک ما ته ګوري کله ناکله مړه خلک آشنا ته ګوري اوس ډېرې کمې پیغلې خپلې حیا ته ګوري چې دوه مین جدا شي یو بل ته شا ته ګوري دغه بې پلاره بچې خدای خبر چا ته ګوري په تا رغېږي عجب زکه خو تا ته ګوري او